بیدم میوی هیچ امکان نداره که بسم الله الرحمن الرحیم به اجازه جناب محترم کماندان سید رئیس او ټول قهرمانان و امنیتی ځواکونو د کماندو روم نظم امنی ملي پولیس محلي پولیس د اردې ملي ورومو په اجازه باندې د ننګرهار ولایت غیرتمند شریف او صلح دوست ولس ته لکه څنګه چې جناب محترم کماندان صاحب وویلې د امنیتي ځواکو په نمایندګۍ باندې اطمینان ورکوم چې د تاسې بچیان د تاسې اولادونه به هیڅکله بیګانه مزدورانو ته غلامانو ته جنایتکارانو ته چې غوښتل یې چې د حصارک ولسوالۍ ته سقوط ورکړي او دغه د ننګرهار ولایت غیرتمنو امنیتي ځواکونو یعنې ټولو د نظم یعنې پرسونل دوی ملي کماندو ملي پولیس محلي پولیس د خپل بدن په ټوټو باندې په خپلو وینو باندې دوی ته درانده تلفات ورواړول او د دوی هغه ارماندونه چې د ځان سره یې راوړلي وو هغه یې د خپل ځان سره جهانم ته یوړل او د حصارک ولسوالۍ سپي د دوی په مردارو باندې ماړه کړله زه په دوی باندې افتخار کوم او تر څو پورې چې زمونږ یو چک وینه په بدن کې له دې خاورې له دې وطنه به دفاع کوو او هیڅکله به مزدوران جاسوسان جنایتکاران خپلو ارماندو ته ونه رسېږي د حصارک په ولسوالۍ کې دښمن ته داسې ضربه ورکړل شوې چې د دوی لپاره فن او د نورو جنایتکارانو لپاره عبرت